چروجین ولی ده کنه او جوزه تلاړي او خلق روټي د ناس دی طاله یو شي در دا وجی چاول سه شلاس کور کنه د راوالي او په خیلاس کې د سه شاته لږی او د بس لاس ته راواچي ول دي کی انشاء الله صلوات و سلام د خبره کوله کله چې وسړي روجین ولی ده کوم ورځ نفلی روجه خي نو دا ګیره دی په سه غړو باندې غړی ګیره دی سکی غړی په دې په شون باندې دا غړی راش کله مخ ته باج خلک دې سی وو چې هغه خوراک به وکنه دا لاسونه به غړو ماشالله خوراک کوو به کول خو خلکو کنه اوس خو خلک ټیشو دغه استعمالی نو هغه به دا لاسونه به راواله ستاسو سیګیری په سی به اګیره به صفا کړو دا شوند به غړی نو دا وایي وې دې سی کار دی کی چې دا ګیره دې غړی او دا شوند چې خلک ویني چې دا سړی روزه دار نه یعنی د خپل روزه لري پټه ساتي یو خلاص سره تعلق پسې شو په پټوالی کې چې ته کوم عمل کې روجنی سي دا به ته د څه لپاره کې الله سبحانه وتعالی د رضا لپاره کې ډېر ملګري دي سي چې هغه روجه ونیسي خو به خلکو ته په دې باندې ځان شو کوي یو ځای کې ناست دي نه بس روجه یم نن زما روجه ده یعنی په دې قسم حالات سره الله سبحانه وتعالی خو علیم بذات الصدور دی ستا هغه ټوله ورځ چې تا د سحر نه تر ماښامه پورې خوله بنده کړې ده او په ځان سخت تېره کړې ده او د الله نعمتونه دې په ځان بند کړي دي نو ته ستړی شو الله سبحانه وتعالی رضا نه شو او اجر درته میلاو نه شو بله خبره دا کړې ده عیسی علیه الصلات والسلام خو چې روژه نیولې ده که نه او جوزه ته لاړې او خلک روټۍ ته ناست دي او تاله یو څه شی در نو ته دا مه وایه چې زه روژه دار یم دا عیسی علیه الصلات والسلام نصیحت دی اګر که ویلی شي بعضې ستا زړه کې اخلاص وي او د الله دپاره وي سړی ویلی شي چې زه روژه یم دې کې څه مشکل نشته دی خو چې زړه دې صحیح د اخلاص نه ډکي چا ته بې ځان شوکې نه دا وایي چې چا ول څه شی لاس کې ورکړو نو دا دې راوالي او په ښي لاس کې دې څه شاته راغې او دې بس لاس ته دې راواچي او هلته دې کېږي.